د یوه ویلیج کونسل کې د کونسلرانو تعداد څو دی؟ آیا یو کس به درې جنرال کونسلرانو دپاره درې ووټونه چوي؟ کوم بقي کونسلرانو دپاره ووټ چولو کومه طریقه دی هغه څنګه دی؟ او تحصیل چیرمن یا میر هغه دپاره ووټینګ پروسس څه دی؟ د یوه ویلیج کونسل کې د کونسلرانو تعداد اووه دی، چې هغه کې درې جنرال کونسلران او دین علاوه یو یوت دپاره دی او یو خواتین دپاره دی، یو کسان دپاره او یو اقلیت دپاره. یعنی اووه کونسلران دي. دې کې بیا درې جنرال کونسلران دي چې هغه دپاره به تاسې بیا ووټینګ ورکوئ. او دغو درې جنرال کونسلرانو کې چې بیا ټولو نه زیات ووټ چوګوخي هغه به د دوی چیرمن بیا جوړیږي. د دې ووټو کوم پروسس دی هغه څه دی او د دې کومه طریقه دی هغه څنګه دی؟ تا ته به کوم الیکشن کوم ووټینګ روم دی هغه کې به تا ته څو قسمه ډبې وي او څه مډل ته کلر به وي او کوم کلر به کوم کونسلر څه میچ خوري، یعنی کوم کلر به کوم کونسلر ته کوم باکس دغه کې بچایي. راځئ په دې باندې یوه ویډیو جوړه. اووه کونسلرانو کې اول راځي جنرال کونسلر. دوی کوم تعداد دی هغه 3 دی. ته څه کله ووټ کاسټینګ روم ته ناځې نو هلته به تا ته مختلف قسم ته بکسونه ایښي وي، ورته پریزایډینګ آفیسر وي، اسسټنټ پریزایډینګ آفیسر یو دوه درې کسان ورسره نور وي چې هغوی به ډپټی وي، هغوی طرفه به تا ته مختلف کلر ایشو کېږي. نو جنرال کونسلر دپاره کوم کلر دی هغه به تا ته هغه کوم کلر دی هغه دی سلیټي کلر. سلیټي کلر کوم رنګ دی هغه به ته جنرال کونسلر دپاره هغه به راخلي. ته کوم ووټ کومه ټپه والی شي هغه سره به ته دا اټیچ کړي، دا به بیا ته د جنرال کونسلر کوم هلته باکس به لیکلی دا به ته هغه ته ورچایي. دا کوم سلیټي کلر والا کوم پیپر دی. او دین علاوه بیا یوت راځي. یوت دپاره کوم کلر دی هغه دی زرد، یعنی یلو، پیله نه ورته وایي. او تا ته کوم پیپر یوت دپاره ریلیز کېږي هغه به ته راخلې، دوی خپل باکس وي هغه نه به تاسو ته کیدای شي لیکلی وي. نو دا زیړ پیپر والا کوم دی هغه به ته یوت دپاره چایي او دغه باکس کې به چاوي. دریم دی کسان والا. کسان والا کوم دی هغه کوم کلر دی تت کوم شین څه هلکه سبز لایټ ګرین نه ورته وایي. نو هغه تا ته کوم پیپر ریلیز کېږي یا کوم پیپر تا ته افسر نه میلیږي څو ډپټی وي هغه به ته راخلې. بیا کسان والا کوم باکس دی هغه کې به چایي. بیا اوسې راځي خواتین والا. خواتین والا چې کوم دی هغه ګلابي رنګ دی. دا د ښځو فیوریټ کلر یا دی. ته کوم خپل ووټ څه ښځې ته چایي هغه کوم پیپر دی هغه دپاره به ته ګلابي پیپر راخلي او هغه به ته بیا ښځو کوم باکس وي هغه کې به ته دا ګلابي پیپر ورچوي. او دین علاوه یو بل شی دی مینورټي والا، یعنی اقلیت والا. دا کوټه خو خیر دلته موسه خالي دی. دا اقلیت والا نه موسه ووټینګ رجسټر ووټینګ شته او نه موسه سکا شته. او د دې کوم کلر دی هغه دی بوري کلر، یعنی براون کوم کلر دی. که دا چوکس یا اقلیت والا یا مینورټي والا هغه ته التجا دی چې دې کوم کلر دی هغه دی براون. او تاسې کولی شئ چې کوم اقلیت والا کوم پیپر دی هغه تاسې خړ کلر والا او هغه به تاسې اقلیت والا باکس کې چوئ. دا و د ووټینګ طریقه. یوه پوښتنه دا کېږي چې آیا یو کس درو کونسلرانو ته به درې ووټونه چایي، یعنی درو جنرال کونسلرانو دپاره به درې ووټونه چایي، یا یوت والا خپل ووټ دی، کسان یا وومن یا مینورټي والا؟ نه. کوم جنرال کونسلران دي د دوی تعداد درې دی. درې به جوړیږي. درې کونسلران به جنرال جوړیږي خو دې کې دلته ته کوم ووټ چایي هغه صرف یوه کس دپاره چوا شي. یعنی ته یو ووټ چوا شي جنرال کونسلر دپاره. داسې نشته چې دلته دوی تعداد درې دی او ته درې ووټونه واچوي. نه، جوړیږي به درې. مثال کے طور پر 2000 ووټونه دي مو سره او دې دپاره 5 کینډیډیټ ویلوړ دي. یوه واخیستله 6000 ووټ
بل واخیستله 3000 ووټ، بل واخیستله 2000 ووټ او بل واخیستله 1000 ووټ. صحیح. نو د دې کوم یعنی چې ووټ والا کوم دی دا به د دې چیرمین جوړېږي ځکه دې ټولو نه زیات ووټونه واخیستله. بیا اوسې چا هغه نه زیات ووټونه یي هغه بیا جوړېږي، بیا اوسې چا یي هغه بیا جوړېږي. یعنی کوم ټاپ باندې څه درې رڅي هغه به جنرال کونسلران جوړېږي او دې کې کوم ټول نه زیات ووټونه اخیستي هغه به د دې ویلیج کونسل چیرمین جوړېږي. نه دا وه یوه ویډیو څه دې باندې خبرې انتهایي ضروري وي ځکه څه تاسې ووټ ضایع نه شي. یو بله خبره ده څه تحصیل چیرمین دپاره به کوم یو کلر استعمالیږي. نو هغه دپاره کوم کلر دی هغه دی وایټ. تاسې کوم وایټ کلر تاسې ته ایشو کېږي هغه به تاسې تحصیل چیرمین دپاره بچوئ. نو امید لرم دا ویډیو به تاسې ته انفارمیټیو برخېدلي وي او زه کوشش کوم چې دې نه مخکې د ویلیج کونسلر تحصیل چیرمین یا د نوره کوم کونسلران دي یا د دوی کوم اختیارات دي ذمهدارۍ د هغه په باره کې به زه هم تاسې ته یوه ویډیو جوړوم. مثلا